د اسلامي امارت له بیا ځلې واکمنېدو سره تر دا مهاله په فراه، غزني او لغمان ولایتونو کې د قصاص 4 حکمونه تطبیق شوي دي. د اسلامي امارت د واکمنۍ لومړنۍ شپې ورځې وې چې په فراه ولایت کې د تاجمیر په نوم یو قاتل چې د مصطفی په نوم یو کس یې شهید کړی و او 3 ګونو محکمو پرې د قصاص پریکړه کړې وه چې وروسته د اعلی قدر امیرالمؤمنین لخوا هم تایید او د قصاص حکم یې پرې پلی کړ. فراه ولایت کې په یو تن قاتل باندې د قصاص الهي حکم تطبیق شو. په دویم مرتبه کې د لغمان ولایت په یو تن قاتل باندې په عام محضر کې الهي حکم د قصاص تطبیق شو. غزنی ولایت کې پر یو تن قاتل باندې د قصاص حکم تطبیق شو. علاوه له دې نه په غزنی ولایت کې یو بل تن چې د هغې قتل میدان وردګو کې شوی و او د تطبیق محضر ورته د غزنی ولایت انتخاب شو. پنځم د جوزجان ولایت کې په یو تن قاتل باندې الهي حکم هغه تطبیق شو. د یادونې وړ ده چې دا ټول تطبیق شده فیصلې د قصاص دا د اسلامي امارت له 3 ګونو محکمو فیصلو قطعي او نهایي کېدو پس چې د اعلی قدر امیر المؤمنین حفظه الله ورعاه مقام ته استول شوي له هغې خوا هم تایید شوي دي او بیا ورته د تطبیق محضر جوړ شوی دی. دا چې ټولو مؤمنانو د امیر المؤمنین سره بیعت کړی دی نو امیر المؤمنین د ټولو مؤمنانو له خوا نه دا وکیل دی، نو په ده باندې فرض ده چې د الله سبحانه وتعالی د حکم تطبیق کا. دا حکم چې په مخکینیو کتابونو کې هم وو، په تورات کې هم دغه حکم وو، خو د تورات خلکو چې وو یهودو په هغې باندې عمل ونه کو، نو دوی داسې وو چې د الله د حکم یې تطبیق نه کو، نو دوی په ټولنه ډېرې د بدبختۍ سره مخامخ وي.